تااسو یو وقته دی کېلې جوس لري چې د ټوله قټې د رې پرڅلرمه برخه جوس پاتې دی د پاتې جوس یو پر دویمه برخه تاسو ملګري شئ تاسو ملګري به د ټوله قټې د جوس څومه برخه شلېوي د ټوله قټې د جوس د رې پرڅلرمه برخه جوس پاتې وو تاسو ملګري راغلې او د دې پاتې جوس یو پر دویمه برخه جوس یې وښی شئ غواړم معلوم کړو چې تاسو ملګري به د ټوله قټې د جوس څومه برخه شلېوي یا همغورو معلوم کړو چې د دې پاتې جوس یادري پرڅلور یو پردوي مو برخه څوک یېږي نو درې پرڅلور یو پردوبه سر ضرب کوو دلته به ویل کو یو پرطبا ضرب درې پرڅلور مساوي کیږي کسرې خاط کو لیکو د کسرونو ضرب دې صورت د صورت سره ضربو مخراج د مخراج سره ضربو یو ضرب درې درې کیږي دوه ضرب څلور اته درې پراته یعنی ستاسو ملګری د ټولو کتې د جوس درې پراته م برخه تشلې ده یا هم کدا چې وایو چې د درې پرسلور یو پردویمه برخه درې پراته کیږي دلته به یو شکل کې وښیو ترڅو شپږو لومره په دا درې پرسلور په شکل کې وښیو زه بدلته یو شکل رسم کړم فدې ډول به یو شکل رسم کړو دا سي دا شکل ب په څلور مسایو برخه و بي شو او درې برخې به جلا کړو په څلور برخه دا یو برخي او درې برخي څلور برخي اوس به درې برخي جلا کړو دا درې برخي به په دیول جلا کړو په دی نارنجي رنګ به جلا کړو اوس دا شکل درې پر څلور شي ودته موږ غواړو د 3 پرسلور یو پر 2 مبرخه پلاس راوړو یا هم د 3 پرسلور نیمه برخه یو پر 2 نیم کیږي نو د 3 پرسلور نیمه برخه به کوم ځای وي دا ځای به د 3 پرسلور نیمه برخه وي دا ځای یو پر 2 دی یا هم دلته کولای کو چې د د 3 پرسلور د ډریپر سلور یو پر, پر دویمه برخه دا زايده ډریپر سلور یو پر, پر دویمه برخه دی نو راځي وګورو چې ډریپر سلور یو پر, پر دویمه برخه څوک یېږي اوس کدا شکل مش پاتومه سایبر کوي بشو یعنی دلته مش سلور مې سایبر کي لرو د هر برخه ک پدوه برخه باندې وبشو په جدول د برخو ویشلیدا په جدول او دا برخه هم نو او سپځي شکل کې اتمسایو برخیلرو د درې پرسلوريو پر دویمو برخه په پلاس راوړو یعنی دا زای دا زای د درې پرسلوريو پر دویمو برخه ده, دو ده. او ستل تموج ټول اتمسایو برخیلرو د اتمسایو برخونه د تموج څوبرخیلرو یو او دوه لري دا دو درې برخه مو په جړ رنگ رنگ کوي چې دا د درې پرسلوريو پر, پر دویمو برخه ده نو دا به په کسر کې څنګه وښیو دته به کسری کاتولیکو اتمسایو برخیلورو او دلتموج یو دو دره دا دره برخیرنکړی دی چې د دره پرسلوریو پر دویمه برخه ده دا دره برخي نو دا اتمسایو برخونمو دا دره برخیرنکړی دی یعنی دره پراته دا, دا اتمسایو برخونمو دره برخیرنکړی دی بیا هم ویله سوي چې د دره پرسلوریو پر دویمه برخه دره پراته کېږي یا اساس وملګریبه د ټول قوتي د جوس دره پراته مو برخه جوس شلېوي